سلامونه او ستړي مسي د مشال رادیو پښتونخوا او سیمې ویډیو خپرونه ته مو هرکلی کوم چې نن په کې دا مطالب راوړي دي. روانه اونۍ په پښتونخوا کې بیا د ترهګرۍ پېښې زیاتې شوې دي. په صوابۍ کې نن د اپریل پر 15مه نېټه د یوې کورنۍ د 50 غړو وژلو پس مظاهرې او په چارسده کې د سېشنبې پر ورځ هم بمي چاودنې، یو تن وژلی، 15 ژوبل، او په یوازې سر تر 6000 زیات ماینونو شنډونکي افغان پولیس له دولته د پرمختللو وسایلو غوښتنه کوي. او په سوات پوهنتون کې د مشال راډیو په مرسته مشاعره دا او نور لما قاسم خان مندوخېل سره. روانه اونۍ په پښتونخوا کې بیا د ترهګرۍ پېښې زیاتې شوې دي. په صوابۍ کې نن د اپریل پر 15مه نېټه د یوې کورنۍ د 50 غړو وژلو پس مظاهرې تقریبا 12 بجې به وي خوشه دغه شانت دغه پنځه شپږ کده مخکې لړلو بس سعودي ته روان زما یو زوی مړ دی، یو میروار مړ دی، بل ورور مې مړ دی، هغه جو شو امی اوس دی اوس یو رمړ شو یو مشر دی جو بل دی او دغه درې زامن په اسپتال کې ځینې علاج دي. نو د نیمې شپې واقعا ده او انشاءالله موږ پولیس چې کوم ده موږ جرګې سره خبره وشله، موږ خپل بهترین کوشش وي چې کوم ملزمان دي هغه زر تر زره 72 ګنټې ټایم دو خلکو موږ سره را کېښلو. نو انشاءالله موږ کوشش کوو چې د نه مخکې ملزم ته ورسیږو. فیصله وکړه چې 72 ګنټې پس به جرګه چې کم نه کینی، که چېرې 72 ګنټې کې موږ ته انډیکیشن را نه کړه انتظامیې څه پیشرفت یې ونښو، نو بیا به موږ یو بھرپور احتجاج کوو. هغه احتجاج به تر هغې پورې جاري تر څو پورې ملزمان چې کم نه د هغې گرفتاری نه شوي. د خیبر پښتونخوا په چارسده کې د اپریل پر 22مه نېټه د سېشنبې سهار له فاروق اعظم چوک سره نږدې د پولیس پر یو ګاډي چاودنې یو تن وژلی او 15 نورې ژوبل کړي ول. چارواکو د مشال راډیو پښتونخوا او سیمې ویډیو خپرونې ته وویل چې په ټپیانو کې ښځې، پولیس او ماشومان هم شامل ول. په پښتونخوا او نورو پښتون میشتو سیمو کې له هغه وروسته د وسلوالو بریدونو بیا زور اخیستی چې کله تحریک طالبان پاکستان له پاکستانی حکومت سره خپل اوربند مات کړ. افغان پولیس په یوازې سره تر 6000 زیات ماینونه شنډ کړي دي. افغان پولیس سراج چې له تیرو 9 کلونو راهیسې د زرګونو کسانو ژوند ژغورلی دی له دولت غوښتنه کړې چې د ماینونو شنډولو لپاره دی ورته پرمختللي وسایل برابر کړي. د سیمې اوسیدونکي هم د سراج میړانه ستایي او له نوموړي سره په هره برخه کې د همکارۍ ژمنه کوي. چې دغه 6000 دانې ما خونڅه کړي دي، بعد 6000 دانو چې ما خونڅه کړي دي امیر اخشلي دي امیر هلته ځای پر ځای ور پر بل کړي دي. بعد هغې زه اوس دا یم درس ته ولاړیم چې زیات درس ووایم، د جا دپاره نه وایم چې زه زده کړم، دا د جا دپاره وایم چې دغه شهادتنامه د دولت دپاره یو اسناد سراج چې هغه تعلیم یې کړی دی هغه تعلیم او ته دی ډېر مینونه در اخشلي دي هم دی په پوهېږي. د پاکستان په پلازمین اسلام آباد کې د ډنډ غاړې بڼ کې درې ورځنۍ کلتوري میله د تیر زیارت پر ماښام پای ته ورسېده چې پکې د پښتونخوا له لر بر سیمو ګڼو کسانو ګډون کړی و. په میله کې د پښتو موسیقۍ بانډار هم جوړ شوی و. د چهارشنبې په ورځ د اپریل پر 23مه نېټه په سوات پوهنتون کې د مشال راډیو په مرسته خپل ژبه خوږه ژبه په نوم د زده کوونکو ترمنځ یوه مشاعره وسوه چې پکې د چکدرې پوهنتون زده کوونکو هم برخه واخیسته. په دې مشاعره کې زلمو شاعرانو ګډونوالو ته خپل شعرونه واورول او ځینو زده کوونکو پکې سندرې هم وویلې. شپه لټون د ترقۍ دپاره منزل به عمومې،
روخانه آفتاب براشی پریک د قصی د جنتونو دوزخونو ما پریک د قصی د جنتونو دوزخونو ما زج بدش او د بلش لوی ثواب براشی دغه توایا ماتا نوري اشاري او خای دغه توایا ماتا نوي تماشي او خای او دا شیر دی چې دا سوک چوای مونږ ستا سر له نشکړی دا دا سوک چوای مونږ ستا سر له نشکړی دا زمون یقین ناراضي مونږ ته د کاسي او خای پښتونخوا او سیمه خپرونه هم دومره وا خو زموږ ټولې خپرونې کرۍ شپه او ورځ پر مشال رادیو ډاټ کام او هم پر دې نامه پر فیسبوک ټویټر او یوټیوب اورېدلی لیدلی او کتلی سي. قاسم خان مندوخېل مو پر لوی او بخښونکي څښتن سپاري. روغ او جوړ اوسئ. تر بیا. دا مشال ریډیو ده.